د اولمپیک ملي کمیټي مسؤلین وایي ښاروالۍ پلان لري چې د کابل ښار په مختلفو ساحو کې پارکونه بیا ورغوي چې یوازې ښځې به د ورتګ اجازه ولري او هلته ښځې هم کولی شي چې ورزش ترسره کړي. د اولمپیک ملي کمیټي او د سپورت عمومي رئیس نن په کابل کې د حکومت د رسنیو په مرکز کې یوې غونډې ته وویل چې ورزش د نارینه، ښځو، ځوانانو او سپینګیرو د ټولو لپاره اړین دی. که په شرعي چوکاټ کې سره د حجاب سره کولای سي ښځې په خپلو شاوخوا ازادو ساحو کې وګرځېږي او موږ چې کوم معلومات ترلاسه کړي دي د ښاروالۍ ریاست او داسې ځینې نورې اړوندو نهادونو هغوی پلان لري چې په مختلفو ساحو کې خصوصا د کابل ښار په مختلفو ساحو کې پارکونه له سره ورغوي او جوړ کړي چې هغه به یوازې فامیلي وي او یوازې د ښځینهو دپاره به وي، هلته به مردانه نه راځي. د ښاروالۍ څخه همدغه معلومات موږ ترلاسه کړي دي که چېرته دغه برخه کې اقدام وسي، دا کار زیات سي، انشاءالله بیا د ښځینهو دپاره چې د صحت دپاره د ټولو دپاره ورزش ضرور ده، حد اقل پیاده روي چې په ډیرو برخو کې خلک د شکر له مرضي سره د فشار سره مخامخ دي او د ډاکټرانو ورته هدایت هم همدغه وي. نو که دغه پارکونه زر ورغول سي په دې برخه کې بیا هغوی هم کولای سي چې په ارامه سره او سره له حجاب او ورته سره هلته وګرځېږي. ورته مهال د اولمپیک ملي کمیټې ویان وویل چې تیر کال 14 ترمیماتي پروژې په مرکز او 15 بیا په ولایتونو کې پلي شوي دي. په ولایتونو کې د 15 باب جمنازمونو در سپارلو هغه لړۍ ته موږ دوام ورکوو چې عمومي ډول سره فیصله دولت دا سوې ده چې په ولایتونو مختلف ولایتونو کې کوم ورزشي جمنازمونه چې نورو ادارو سره دي هغه فیصله دا سوې چې موږ ته راوسپارل سي. له دغه جملې څخه 15 باب جمنازمونه موږ ته راسپارل سوي دي، د نورو باقي لپاره به هم کار کوو. شما بهتر میفهمید که یک مربی یا یک پلیر همیشه در تیمای ملی در نوسانات است. ما آن قریب شما شاید ازی باشیم که اشلی بنابر درخواست خودش یک کلاب یک کشور دیگه را پیدا کردن. ما به خیر آن قریب یکی از مربی های کارکشته را در سطح منطقه و آسیا رسما معرفی میکنیم. د اولمپیک ملي کمیټې د معلوماتو له مخې په تیرو دریو کلونو کې افغان ورزشکارانو په بیلابیلو نړیوالو سیالیو کې 160 مډالونه ترلاسه کړي دي. آژانس خبری پژواک، انعکاس دهنده حقایق.